اس چونکہ اللہ تعالیٰ پا منگ داسی احسان کو چی اغاز منگ متازی دا نوخار و دا پیخور و دا لکی مروت و دا بلو بزای ختم کرا اغا اختیارات اللہ زمون کور تارا وستا زبا دی تاستا مبارک باد در کوم چی خدا وزیرالا زمون دا زین جون کو او داسی سلائی وزیرالا کو چی اغا پا دی طول دا پاکستان پا لیڈرشپ کی دوم را مخلص و ایماندار سلائی نشتا لگا دا محمود خان چی دی او زه تاسو ته بله خبره کوم ستاسو ذهن ته دا خبره راولم چې زه سیاسي په دې ځای کې زه سیاست نه کوم دا د سیاست میدان نه دی سیاست خو ډېرې خبرې دي دا د قوم خبره ده او د ټولو نه زیاته قرباني باید دې محمود خان ورکړله او زه تاسو ته د دوی بل صفت دا کوم چې د پاکستان په لیډرشپ کې واحد دا هغه سړی دی چې بې درخواسته زمونږ سره ملاقات کوي او هغه زمونږ سره دا لوس کړی دی چې زه به تاسو نه دا کار کوم او ان شاء الله زمون امید ده چې دا به مونږ تاسو نه کوو مونږ نن د حکومت خلاف که څوک دا خبرې کوي نو دا یې د ذهن نه وباسي مونږ نن د حکومت خلاف دلته نه راوتي ولې دا خو پنځه شپږ میاشتې مخکې دا حکومت مونږ په سوچ سمج جوړ کړی دی او دې حکومت اعلان کړی و عمران خان اعلان کړی و چې پاکستان تحریک انصاف دلته به خلکو ته انصاف نه رالیږي دلته به د ظلم هغه هغه رسۍ کټ کېږي چې کوم د مظلوم په مرۍ کې ده دلته به د هغه ظالمانو لاسو دا کړۍ نه اچول کېږي چې کوم د مظلومانو هغه ګریوانونه یې پرې نیولي دي نو مونږ نن د دې جرګې د دې قوم په واسطه هغه ادارو ته هغه عمران خان ته دا پیغام ورکوو چې تا اعلان کړی مونږ ستا شاته مټې او ستا ملا او ستا قوت او طاقت جوړ شوی او ته هغه منزل ته رسولی او اوس مونږ د هغې خبرې په انتظار کې یو چې تا وی چې د ظالمانو نه مونږ ستا مرۍ خلاصوو نو څه به زه دې ټول قوم ته وایم چې انشاءالله او عمران خان صاحب د مدینې د ریاست اعلان هم کړی دی نو د مدینې په ریاست کې د چا سره ظلم نه و او د پاکستان په آیین کې هم دا خبره لیکلې ده چې د هر پاکستاني شهري د مال جان او د هغه د عزت تحفظ د حکومت ذمهواري ده نو مونږ د حکومت خلاف نه راپاڅېدلي خو مونږ د حکومت ته د خپل پیغام مخکې کوو چې تاسو چې د کوم ظلم او د ظالمانو او د دې مرګ د هغه خوراکیانو خلاف تحریک جوړ کړی و او مونږ ستاسو سره اوږه په اوږه ولاړ یو هغه منزل ته تاسو رسولي یې مونږ نن هغه مطالبه کوو چې نن بیا یو ځل زمونږ سره په دې ملک کې ظلم دی او دلته زمونږ سره دا پارس چې کوم ظلم کوي زمونږ په آبادو ځمکو زمونږ په نیکني ځمکو زمونږ قبضه چې او زمونږ نه اخلي نو د دوی نه دا مطالبه وکړي چې دا شی خو د دې قوم دی دا خو د دې ملک نه دی زه د مراد سید صاحب هم شکریه ادا کوم چې د هغه سره کله زما جرګه کېناستا هغه سمدستي زمونږ په دې شکار شروع کړی دی خو چونکې په دې دوران کې زمونږ په ډوغربو کې په ځینو خلکو باندې په د نوټرو پرچې وکړي د هغې په سلسله کې نن دا احتجاج راغلی دی مونږ دې سرکاري ادارو ته دا اعلان کوو بروکریټو ته چې بھئی مونږ ستاسو دغه پرچې ته درکولو ته بالکل تیار نه یو زمونږ لاس د اټکولو لپاره خالي دي زمونږ ځان د جیل د داخلولو لپاره تیار دی او دا تحریک مظلومان دا د ختمېدو تحریک نه دی دا به مخ په وړاندې روان وي چې تر څو پورې زما حق ماته میلاو شوی نه وي د هغې پورې به زه دا چې تو جهد نه پرېږدم.